او دغه اضافي غنه پوره کوي بلکې هغه باندې نورم زیاتیږي نو دی وجنه دا انصافینه د اسلام هی داسې عجیب دین دی مخکینون هم وسنون هم مخکې به خځو د حق نه ورکول کېدو او د دې باره کې اختلافات په دې باندې او مخکینی د اسلام نه مخکې چې آیا د خځې باقاعده انسانان دي او کنه دي دې باندې به سونه شي چې د موږ د انسانيت درجه ورکو کو ورنکو همدا غرانګي ژوندۍ بيخه خولې همدا غرانګي وغیرہ نور بشمار ظلمونه اسلام داسې دوی ته اهمیت او حیثیت ورکو د پناکړه او زمونږ په علاقو کې کم شی دی چې هغه خلک محفوظ ساتي هیرا جواهرات سونه د قیمتي شی وي همدا غرانګي د خزه هم د معاشري ټولو نه قیمتي شی دی ځکه الله تعالی دا محفوظ ساتل دا پټو ساتي محفوظ ساتي چې د نقصان نه رسیږي د شیطان نه رسیږي شر نه رسیږي وغیرہ وغیرہ ندی وجنا الله تعالی د خزې د پاره زیاته نه کړي بلکې د خزې د پاره چې کومه درجه دي په اسلام کې د سړی په مقابله کې غزيات دي مور درجه د خزې ده او هر بچی باندې ټور نه لوی حق د خز د مور ده او دا غیر د پاره درې واره د څلورمه حساب ده دا غد پلان وغیرہ داسې نور نو ولهن دی خزو د پاره حقونه دي مثل الذي بشان د اغه حقونو چې اغه سړی علیهن په دی خزو باندې بالمعروف په خې طریقې سره او په سورۃ النساء آیت نمبر 19 کې نسم سورۃ النساء نسم نمبر آیت کې الله تعالی فرمایي چې وعاشروهن بالمعروف وعاشروهن معاشرت نه ده زندگی تیر کېدی سره حقونه ور کېدی ته بالمعروف په خې طریقې سره او د رسول الله صلی الله علیه و سلم مشهور حدیث ته چې خیر ان خطا سن هغه څوک ته چې هغه خصل کوون کې د خپل بیبي سره یعنی کوئی سړی تاسو معاشره کې کګوري چې دا ښه اخلاق لري او کنه لري تاسو دا غي خځنه پښتنه وکي چې د خځ سره اخلاق او سلوک څنګه ده کچېره خځ سره خص سلوک ته نو دا الله کړی او الله ورته ویلي الله ورته ویلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ذریعہ سره چې تاسو خزانانو سره خصلوک کوي او غته حیثیت هغه ور کوي کوم چې د انسانانو او د انسانانو مسنرانو او د زنانو مقابله کې د زنانو زیات ده وللرجال او سړو د پاره علیهن پدې زنانو باندې درجه ده یو او چتواله ده څو چتواله ده سورۃ النساء آیت نمبر 4 درشم کې دا الله تعالی خود له او هغه وای الرجال قوامون علی النساء سړی چې کوم دي دا اوچتی په زنانو باندې په مشر ولی کې ولی امل تعالی د دې وجم خودلې دا هغه وجه دا چې سړی خرچه کوي په زنانو باندې او اسی عام معاشره کې چې چا کورونو کې درې یا څلور ورونه چې کم رور ګټه کوي داغه مشر ولی چې کم ګټه کوي نو خور کې خرچه کوي داغه مشر ولی دا نو چې سړی خرچه کوي نو هغه د لپاره مشر ولی دا دینه علاوه د نر صلاحیتونه د خځې په مقابله کې زیات دي او د زنانو مجبوریان زیات دي عام او میاشتو کې کم از کم 3 ورځې زیات نه زیات 10 ورځې زنانه بیماری داغه باغه وخت کې مزاجم ټیک نه وي تکلیف هم د کور کارم ټیک نشي کوله ناغه د بازار او د لارې او د دفترو کارونه څه طریقې سره وکي همدارنګي بیا چې کله حامل شي نو ټول نه هم میاشت خود اخري میاشت هغه غریبه بالکل د کار نه سره د خبروم نه یا د کار خلا لري خبرې بیا چې کله بچي پیدا وشي نو بیا اضافي بوج دلته د بچی راغی پي مر کوا غم ساته تربيت هم کوا بیا مغه غریبه مجبوره محتاج وي او دا خاوند چې کوم بوج دی هغه په خپل ځکه نو هغه د باندې ته نورم بوج واچو چې اوس بازار تم راوځه نو دا خو غیر ظلم دی دا ظلم دی دا استحصال دی زیات نو الله تعالی په سورۃ النساء کې دا خبره کړې ده درجه او چتواله ده درجه ده والله الله تعالی عزیز زورور ده حکیم خاوند حکمت ولده یو ډیر عجیب نقطه تاسو ته خیمه دا تاسو په هر ځل چې کله تلاوت کوي یا دلته تاسو ترجمه ته کې نه دا نقطه خامخیات ساتي چې کم ځای کې د الله تعالی نمونه راشي یعنی صفاتونه دلته عزیز حکیم بل ځای کې علیم رؤوف تواب وغیرہ وغیرہ نو دا رستونه آیاتونه به دغه تشریح دا یاد ساتي او دې باندې تاسو لکه تدبر وکړئ د تدبر چل بم درته زده شي قران کې د سوچ کولو دغه پریکټس مو شي تاسو او تاسو د بددي سینه بم کولاو شي لکه دلته وس الله وای چې الله عزیز دې زورور دې او خاوند حکمت ولده نو دې سره څه مناسبت دې آیات سره ولی الله تعالی دا صفاتونه بیان کړل رحمان و رحیم ولی نه بیانول حی قیوم ولی نه ویلي هم دا غرنګ نور نه ویلي نو دلته عزیز زورور یعنی کته اے سړیا تا ته ما درجه درکړه په خځه باندې د مشروالی نو یاد ساته چې الله تعالی ډېر زوره ورده اسنه چې ته ځان به خدای جوړ کړي او د خځه باندې بیا باندې کوي او د غیره وغیره نه الله نه او دلته ته اعتراض کوي چې ولی درجه ورکړه نو الله حکیم دې په دې ته نه پويږي
نو دا مختصر ما تاسو ته تشریح وکړه. نو ارزه کې چې د الله نمونه راشي صفاتونه ورستنی آیتونه به دغه تشریح او اخی مناسبت سره. نو کدی انداز کې تاسو یو ور د قران کریم ختم وکي مخکې روزه روانه ده صرف هم د غزان ته ضروري کې چې الله صفاتونه ګورم او به د ورستنی آیتونه دغه تشریح دا کومه تاسو ته د الله تعالی د صفات او د الله تعالی په باره کې ډیر زیات علم ته الله تعالی تاسو ته کولاو کی نه دا چې د موجوده سیدا نو الله تعالی هم دغه صفاتونه بیان کړی هم دغه دوا عموما اعتراض کوي خلک چې نر ولې مشر دی نو الله حکیم دی په دې کې حکمت دی. اوس حکمتونه تلاټوا نر ځان نه ظالم او بادشاہ او یا زمګه د پښتنو په شان دي پښتون جوړي نو الله ورته چې ګوره تا نه برابر زوره ورشتا هغه یره ځان سره ساته دا یو دوا سی به تور مثال مو ویلي نور بګي بشمار دي. الطلاق طلاق چې ده مرتان دو کرته ده هغه طلاق چې د هغه په بنیاد باندې تخذ بیا واپس کولای شي هغه طلاق دو کرته ده. لکه د دې معنی کومګه داسې وکړو چې طلاق رجعي د رجوع کوونه کې طلاق دا دوه واره دي دریم ځلې ته درجه کېدلو اجازه نشته. دا به داسې وا په هغه معاشره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نمخ کې په ابتدایي دور کې چې یو سړی بخپل خځه ته سلسل کرته طلاقونه ورکړل او خدای به طلاق شو او بیا به رجوع کړل بیا به خځه کړل بیا به طلاق کړل بیا به خځه کړل نو الله دا ټوله کارتوس دی واغستل دغه اسلحه واغستا او دوه کارتوس یې ورکړل صرف چې دا دوه استعمالوي شي سړی ته کده دینه دې زیات کړه دریم دې استعمال کو نو تا د خځه ستاده اغنه واته. اوس ځان پوي کوي طلاق درې قسمه ده. یو طلاق احسن ده یو طلاق حسن ده یو طلاق مبغوض یا قبیح ده. دا درې وړه طلاقونه شته دي. طلاق احسن ده خ طلاق ټول نه بهترین طلاق چې خدا د ماهواري نه پاک شي ان دې مون شروع کړو په دې وخت کې یو طلاق ورکا تا تعلق نشته خبر سره نه د وخت نه تیریږي او خدا د کور نه مو وباسه کور کې دی یو طلاق ورکا بس پرې کېده صحیح ده په د باندې ودا وخت تیر شي میاشت دویمه بم تیر شي دریمه بم تیر شي ثلاثه قروتی نو خدا تانه آزاد شو دا خزه بل ځکه کوم نکاح کولای شي او تا سره دوباره بیا د نکاح کیږي خو کدا کې غپې تیر شول دا درې واړه مدته د حیزه نو بیا به ته دوباره نکاح کوي او په هغه نکاح کې به باقاعده مہر تړي چې پرتونه مہر خزه راځي کیدا یو لګي غوښته او کشل لګي غوښته او قرضه غوښته مہر ضروری دی بیا به تړي دا الله چې یو طلاق دی ورکړي او په دې یو طلاق ورکولو نه بعد په دې درې واړو وختونو کې ان دا درې حیزه د دې عیدت ته په دې وخت کې کته رجوع کړل عملی طور باندې ورغلي کمرې وغیرہ ته یا په خلې دی ولې چې زما خد شوي نو د طلاق د نکاح ضرورت بیا نشته خو کارتوس دی اوس وځي ستایو کارتوس ختم شو د ټول عمر لپاره ختم شو ککال بعد بل ور کوي او شل کاله بعد ور کوي او سلو کاله بعد ور کوي یو کارتوس تا وشتل دی هغه بیان ډکی دا ختم شو تاسو یو پاتې دا لومبره طلاق شو طلاق احسن مطلب انتهایی صحیح چې یو ورکا بس به پریک د خزه چې درې هجه په تیر شي نو خزه د بل خاوند ته جایز شو او تا د بارم جایز ده کته بیا کوي ور سره نکاح وو کې او کده عیدت په دوران کې کوي نو صرف رجوع کا ختم شو دا حسن شو احسن شو حسن دا چې خزه پاک شولا یو طلاق ورکا بیا حیزراغه پاک شولا دویم طلاق ورکا بیا حیزراغه پاک شولا دریم طلاق ورکا نو خزه پتا باندې خالصه ختم شو دا چې خزه سره دوباره نکاح نکېږي چې درې والے طلاق ته ورکه پخلی دې سره بیا نکاح نکېږي دا بیا ختم شو. دریم طلاق ته مبغوض یا قبیح چې هغه باندې کی صحیح خبره ده کم جنن سبا عام شو دا خبره مخکې به چې چرته ما په درسونو کې وکړه نو اول بر سره درس کې ناس تو خلکو جګړه کوله ورسته به بیا پسې استادان وغیرہ به راوستلو جګړه به کوله نن سبا الحمدلله الله فضل کرم دې خبره ډیره واضحه شو ډاکټر ذکر نایک په تقریرونو کې ډیره وکړه او دا نور چې په یو مجلس کې درې طلاقونه ورکي تب ما طلاق کوي او تب ما طلاق کوي او تب ما طلاق کوي وغیرہ درې یا درې نه زیات خو کم از کم تعداد درې نو دا خزه په یو مجلس کې په درې واړو طلاقونو ویلو سره د امام ابو حنیفه رائے دا وا چې دا طلاق شوا خو په حدیثو کې دا څنګه ده احادیثو کې صورت حال دا ده چې په یو مجلس کې تا خزه تا درې لس شل 50 واره دی ویلي چې دا ما طلاق کوي نو دا یو طلاق ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم یو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې هم یو د عمر رضی الله عنه په زمانه ابتدایي 2 کالو کې یو خو خلکو ته ډرامه جوړ کړه ارچا بدا کار کو بیا درې واره به اولی خځه به یو طلاق به ثابتو نو هغه وقتی طور باندې دا فیصله نافذ کړله چې کچا درې واره اولی چې ته په ما طلاق کوي